دا ارمانه دغه شعر داسې دی چې موږ پښتانه ګوره یوه ژبه په خوله کې ساتو بلها خبرې څه کسانو ته په زړه کې ساتو ستاسو د 22 کالو پیغله د سرتوره ګرځي موږ د 8 کالو ماشومه په برقه کې ساتو. څو شعر دی عادل ارمانه چې یو مسافر زی هر ارمان په پېښور کې پرېږدي ټول د کور خلک په خفګان په پېښور کې پرېږدي که نهر نه وي ستا د ګاډي شیشې نه پاکوي څوک مزدورۍ له ماشومان په پېښور کې پرېږدي چا خوش قسمتو د یورپ په خاوره ولګوو څوک بد قسمت خپل جانان په پېښور کې پرېږدي چا خوش قسمتو د یورپ په خاوره ولګوو څوک بد قسمت خپل جانان په پېښور کې پرېږدي او چې څه خلک یې نه ویني په زړونو پورې سترګې دي شعر له مې راوړي په لفظونو پورې سترګې دي هغې ویل راځه خو ډېر ښکاره کلي ته مه راځه دلته د دې خلکو په سټونو پورې سترګې دي زه د شپې درغلی وم سهار کلی خبر او بیا ګرانې ستا د چم په دیوالونو پورې سترګې دي سترګې که یې ولیدې زما نو بیا به هېڅ نه وي مړی بس یوازې ستا په وروڼو پورې سترګې دي هغې ویل ضمیره تا ویلی دی ما واورېدو هغې ویل ضمیره په شعرونو پورې سترګې دي زه د شپې درغلی وم سهار کلی خبر او بیا ګرانې ستا د چم په دیوالونو پورې سترګې دي تو شعرونه نور هم چې د بل وطن د انتظاره د خدای وساته د مسافرو د ازاره د خدای وساته که د چا مور مړه وي الله دې جنتونه ورکړي ای مور زما د زړه د پاره د خدای وساته بچیه نوم د ویزې ما اخله خپل سبق پوره کا بچیه هلته کې له کاره د خدای وساته کلونه پرېږده و کلونه خو ځواني غر کوي دلته له یو اختر د ساره د خدای وساته ضمیره زړه مې د یو زړه سره یو وخت شریکو نور د شریکې د روزګاره د خدای وساته او دغه 8 پاڼې کاغذ خو له ځوانۍ دشمن دی مړه د دغه شین خاماره د خدای وساته یو هغه دغه و چې پیسې رانه کړه که دې څه قیصه وه که چوټي رانه کړه کفیل مې نه در پرېږدي 6 میاشتې کار نه و د 6 یې تنخواه ولیده کال مې تېر کړی دی روپۍ مې پکې ونه لیده مسافرۍ کې خو مې دغه ګټه هم وکړله داجي مې مړ شول ابۍ مې پکې ونه لیده مسافرۍ کې مې دغه ګټه هم وکړله داجي مې مړ شول ابۍ مې پکې ونه لیده بلها موده په دغه تمه باندې وګرځېدم خوږه لمحه د زندګۍ مې پکې ونه لیده زما له کور میلمنې دلته کې تور سرې شته دی خو چېرته ستا په شان جنۍ مې پکې ونه لیده د غریبۍ په هر پیغور خلک ځانونه وجني بچي ساتي او په هر لور خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې ده او ستا سره یې قدر نشته ستا په دې لور باندې خو ترور خلک ځانونه وجني او چاته یې وویل ضمیر له بلا څنګه ورړم خنې د هغه په سر خو نور خلک ځانونه وجني نور شعرونه تا ته څه یاد دي چې دا سوچ مه کوه دا چېرته کې یاره پاتې کېږي ته څه وې ستا ښایست په ستا لپاره پاتې کېږي چې خوښ نه یم دا خلکو ته مه وایه پخې قسم دې که اوس څوک هم بې د یاره پاتې کېږي ریباره چې زه مخکې ځم نو ته وروسته راځه دا زړه رانه اکثر ګوری په لاره پاتې کېږي چې د خودغرضه جفاکاره یېرېدلی یمه ډېر خپل مطلب یې دی د یاره یېرېدلی یمه که ټوک ډوډۍ خورم په بدل کې ټوپک راکوي د خان حجره کې د بیګاره یېرېدلی یمه مور مې ویل تا خو د شپې په خوب کې چغې والې ما ویل راتلم بیګا په لاره یېرېدلی یمه او زما په سر خلکو ته مه وایه چې دا داسې دی زه ماشوموالي کې د پلاره یېرېدلی یمه زړه مې رضا شو پښتنه ژبه ګویا نه شوله د خپلې ژبې د اظهاره یېرېدلی یمه او د اړ په سرو غارمو به ناست وم د دیدن دپاره ضمیر له هغې انتظاره یېرېدلی یمه چې پلار یې راکوي خو نوکري یې پکې شرط ایښی دی که نوکري نه وي مزدوري یې پکې شرط ایښی دی اوس خو به زه مجبوري شوه خامخا به یې کوم یار د سعودي مسافري یې پکې شرط ایښی دی اوس خو به زما مجبوري شوه خامخا به یې کوم یار د سعودي مسافري یې پکې شرط ایښی دی او رقیبه ما درنه ګټلې ته خبر شوې که نه زه خو شاعر یم شاعري یې پکې شرط ایښی دی کار خیږي او شنه دي د خندانه پښتانه یریږي نه د مرګ نه مسلمانه پښتانه ته کوږ وږ راښکې کېږي او ته کوږ وږ راورېږي چا بیا چېرته وجلي دي بارانه پښتانه چې ته یې راله را نه کړې زما پې پوخ یقین دی ابۍ دادا دې هم نه و جانانه پښتانه